السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیما عمر معاویہ اور امید لرم چتا سو ٹول با بالکل ٹک ٹاک بخیر و غافیت ہے نن ستا سورا یو سو خبری شریک کوما خاص کر چې ز د ډیر وخت اینما چې په فیس بک باندې کوم کا سٹوری ولې گئی اور بل کتون کې چې کوم دې نو غا راشی باغه سٹوری پسې و خاندي یا د چا په تصویر پسې و خاندي نو هغه بل کس پر ریاکشن کې دسې غلطه ویډیو لګی په دوی مورز باندې چې هغه د قتل او قابل نه وي اول زتا سکلیر کم چې سوشل میډیا یو آزاد پلیټ فارم دی زما خو خپل ذهن دا منی چې کله زما په تصویر پسې یا سو زما په ویډیو پسې یا زما په سٹوری پسې سو غو خاندي نو زا هغه اپریشیټ کوم او زه په هغه باندې فخر محسوسوم چې دومره سوچ دی چې زما ویډیو او زما تصویر کم از کم خوخی نه نو خاندي خو بسې نو دومره سوچ دی چې زما یاره فیسبوک باندې دومره لکشن ریاکشن شي ورکولې نو دوستی اول ویډیو ولګی او هغه په سٹوری باندې ویډیو اپلوډ کړي نو هغه ویډیو ته دی اول سوچ کړي چیرې سره دا ویډیو اپلوډ کوم دا ویډیو پر ریاکشن کې او ماته څنګه ریاکشن نازي دویم ویورز لم دا په کار دي چیرې سره دا خندا کوم زه په چا پسې بد رد ویما یا په چا پسې په کمنټ کې غلط کمنټ کوم نو آیا د دې پر ریاکشن کې به مال کم جواب راځي نو موږ له پکار دا خاص کر زموږ پښتنو کې دا مرض دی او به د کیپی کې چې څومره پښتانه دي نو په هغو کې دا مرض دی او هغه پښتنو کې چې کم لا علم دي قمقل دي او هغې سره بالکل علم نشته دا په هغو خلکو کې دا مرض دی چې کله سټوري ولګوي سټوري خو یو داسې لګولي چې هغه د کتو قابل نه وي بل چې په هغې باندې ریاکشن راشي د خندا په دغه کې یا بل لهجه کې په هغې باندې ریاکشن راشي نو هغه قمقل لا د ایډیټنګ نه علاوه نور څه ورځي نه هغه یو داسې ایډیټنګ وکړي چې هغه د اورېدو قابل نه وي هغه بالکل دشمنی ته سړی سمی نو په کار دا ده زه تاسو ټولو نه دا ریکوست کوم دا اپیل کوم چې یو بل سره په فیسبوک باندې دشمنانې مه کوئ د یو بل خور مور مه کنځئ د یو بل عزت زده کوي یو بل له عزت ورکول زده کوي کله چې تاسو بل له عزت ورکوئ نو تاسو له بم مخکنی کس چې کوم دی هغه عزت درکوي کله تاسو د بل کس بېعزتي کوئ نو هغه هم تاسو ته بېعزتي کوي خو په دې عزت ورکولو او عزت نه ورکولو کې د سړي خپل لاس اول وي ځکه چې که زه غلطه ویډیو لګوم زه د معاشرې په مخالفه ویډیو لګوم زه نازیبه ویډیو لګوم نو خامخا زما خلاف به ریاکشن چې کوم دی نو هغه به غلط راځي که زه چېرته تصویر صحیح لګوم که زه چېرته ویډیو صحیح لګوم نو ریاکشن به هم صحیح راځي نو زه د ټولو ملګرو نه ریکوست کوم کله چې تاسو سټوری ته کله ویډیو خېجوئ سټوری ته کوم یو تصویر تاسو خېجوئ په هغې باندې اول څلور پنځه منټه سوچ کوئ او بیا هغه خېجوئ دویم چې کوم کمنټ یې خلک غلطې کوي د یو که تصویر کې راشي غلطه کمنټ وکړي د بل